د دولتي او خصوصي پوهنتونونو د محصلینو ترمنځ توپیري چلند روان دی. دلته د سپین غر د لوړو زده کړو خصوصي موسسې نه د طب پوهنځي محصلین فارغېږي، خو دوی خپل راتلونکي ته اندېښمن دي. که څه هم په هېواد کې د دولتي پوهنتونونو تر څنګ خصوصي پوهنتونونو کې ډېری ځوانان ته تعلیم زمینه برابره کړې، خو دلته په ننګرهار کې یو شمېر د خصوصي پوهنتونونو محصلین له حکومته ګیله لري چې له فراغت وروسته ورته دولت هېڅ پاملرنه نه کوي. دوی وایي نه یوازې دا چې کاري زمینه ورته نه برابروي، بلکې د ستاج لپاره دولتي روغتونونو ته هم نه پرېښودل کېږي. شخصي پوهنتونونو نه چې فارغ شي هغو ته دا د ستاج مشکل ډېر دی چې په دولتي شبخانو کې نه پرېږدي، په اجازه ورته نه ورکوي. او زه بیا هم په لوړپوړو چارواکو باندې غږ کوم چې دغه مشکل ته د دغه مشکل په اړه د جدي اقداماتو کې او دغه مشکل باید حل شي، او د پوهنتون احوال پرسي وکړي، پوښتنې وکړي، ریشي ارزیبي کړي، او بیا د هغې څخه وروسته خپل نتیجه دوی وړاندې کړي تر څو دغه محصلین د راتلونکو خنډونو سره مخ نه شي. په ورته وخت کې د یاد پوهنتون رئیس په دغه فراغت غونډه کې له انعکاس راډیو تلویزیون سره په خبرو کې وویل، په دغه دوره کې 150 تنه ښځینه او نارینه محصلین د طب له پوهنځي فارغېږي. نوموړي د محصلینو د هغه اندېښنو په اړه چې ګواکې د خصوصي پوهنتونونو محصلینو سره د مور او میرې چلند کېږي او هغه ستونزه چې د وزارت له لورې ورته اسناد نه ورکول کېږي، وویل چې په دغه برخه کې یاده ستونزه موجوده وه، خو اوس دغه ستونزه حل شوې او دغه توپیر د لوړو زده کړو وزارت له لورې له منځه تللی. اوس انشاءالله په افغانستان کې د لوړو زده کړو په وزارت کې د دولتي او خصوصي پوهنتونونو ترمنځ حکم پخوانی توپیر چې و هغه ټول د منځه تللی. ټول چې فارغېږي هغوی ته به د دولت د خوانه ډیپلوم ورکول کېږي، هغوی ته به دولتي وظیفې ورکول کېږي، هغوی به په تخصص کې په افغانستان کې داخل کې چې هغې کې به برخه ورکول کېږي. دا په داسې حال کې ده چې په هېواد کې د دولتي پوهنتونونو تر څنګ په ګڼ شمېر خصوصي پوهنتونونو کې هم په سلګونه ځوانان لوړې زده کړې کوي.